امریکې پاکستان ته د سیلاب ځپلو د مرستو لپاره 1.5 میلیونه ډالر اضافي امداد اعلان کړی او د صورتحال د جاج اغستلو لپاره د کانګرس او مرکزي کمانډ پلاوی د سیمې سفر کوي. دا وخت د امریکې د کانګرس غړي شیلا جکسن او ټوم سویز پاکستان ته د سیلاب ځپلو سیمو سفر کوي. ټوم سویز په خپل ټویټر پاڼه لیکلی دی چې د کومه تباهي په خپل سترګو لیدلې ده. د میډیا د رپورټونو د لارې د دې اندازه نشي کېدلی. مونږ به د سیلاب ځپلو سیمو دوره کوو او مونږ چې څه کولی شو نو دوی سره به مرستې کوو. زما د حلقې پاکستانی نژاد امریکایانو راته د سیلاب له وجې د خپلو خپلوانو د ځپلې کېدو ویلي دي. پاکستان کې 1.5 میلیونه خلک ځپلی شوي دي. د 1,00,000 پورې کورونه وران شوي دي. د 1000 نه زیات کسان مړه شوي دي او لا نور ډېر زیات د سیلاب نه متاثره شوي دي. راځئ چې د خپلو ملګرو او ائتلافیانو سره څومره کېدلی شي د پاکستان سره مرستې وکړو. ټوم سویس په ټویټر لیکلی دی چې دوی به هڅې کوي چې د پاکستان د سیلاب ځپلو سیمو د بیا بحالۍ سره د پاکستان او امریکې ترمنځ د تعلقاتو یو نوی دور شروع کړي. شیلا جکسن په خپل ټویټر لیکلی دی چې پاکستان د یو تاریخي سیلاب سره مخامخ دی. په یو بل ټویټ کې میرمن لیکلی دی چې د دوی پلاوی په دې امید سره ورغلی دی چې امریکا به د بشري کړکیچ د مخنیوي په مرستو کې د پاکستان یو فعال او ثابت قدم ملګری ثابت شي. شیلا جکسن صورتحال یوروونکې بللی دی. د امریکې د مرکزی کمانډ مشر جنرال مایکل ایریک کوریلا د پاکستان د پوز د مشر جنرال قمر جاوید باجوا سره سوره جوړاندې په ټلیفون خبرې کړې دي او ویلې دي چې د مرکزی کمانډ یو پلاوی به د صورتحال د جاج لپاره اسلام آباد ته ورځي او ګوري به چې څنګه کولی شي د نړیوالې ترقۍ دپاره د امریکې ادارې USAID سره د امریکې د دفاع وزارت څرنګه مرستې کولی شي. دا اداره د امریکا دخوا د پاکستان سره د سیلاب د کړکیچ د مخنیوي لپاره مرستې کوي. د USAID د بیړنیو چارو د انتظام سپیشلیستان په 9 اگست پاکستان ته ورسېدلی دي. امریکې د اگست په شروع کې پاکستان ته د 1.1 میلیونه ډالرو ترڅنګ 1,00,000 ډالره مالی مرستې ورکړې هم دي. ملګرو ملتونو ویل دي چې پاکستان کې د سیلابونو له امله 3.5 میلیونه خلک ځپلي شوي دي. په بیلابیلو علاقو کې اوبله اوس هم ولاړې دي. د پاکستان حکومت د بلوچستان صوبې د 1.5 او د خیبر پختونخوا د 19 ضلعو په شمول د هیواد 80 ضلعې آفت زده بللې دي. سند او بلوچستان صوبو کې د 1.5 کالو د اوسط بارانونه 15 سیوا بارانونه شوي دي. په ټول هیواد کې په لسګونو پلونه، لوی لارې او په لکونو کورونه تباه شوي دي. مرستندوی ادارې وای په بلوچستان کې بیا صورتحال ډیر بد دی ځکه چې خلک په لرو پرتو سیمو کې ژوند کوي او دغو ته امداد رسیدل ډیر ګران دی. په پاکستان کې د یونیسف نماینده عبدالله فاضل د سیلاب ځپلو سیمو کې حالات ډیر بد بللی دي. زه په نوخار کې یم چرته چې د بې کوره شوو خلکو دپاره عرضي کیمپ جوړ شوی دی. خدا په هیڅ حال هم د انسانانو لپاره د سرپنا ځایونه نشي بللی کېدی. موږ ته به د خلکو ته د څښلو اوبه، طبي آلات او نور ضروري سامانونه او ماشومانو ته د ویکسین بندوبست کول وي. تاسو اوبه وینئ، اوس هم ډېرې تیزې روانې دي. ښه خبره دا ده چې په 13 ورځو کې ډېر باران نه دی شوی، خو په راتلونکو ورځو کې د نور باران امکان دی. پاکستان دا وخت د نړیوالو په مرسته هڅې کوي چې ځپلو سیمو ته خوراک او نور ضروري شیان ورورسوي. خو مرستندویه ادارې خبرداری ورکوي چې راتلونکو ورځو او میاشتو کې به پاکستان له د ډېرو ستونزو سره مخامخ شي. ارباب محمود علي، وایس آف امریکا، ټیوا، واشنگټن.